ګرځي زنانا بې پردې یې ټول مخونه شول سانګې وانګې ګرځي ترېنه ډک ټول مارکېټونه شول ګرځي زنانا ګریوان مې ګوره په کم حال در لرم زما په دې ونه لیکې چې کله نوی نوی یوټیوبر شي ثابت کتاب مې درپسې راوړی نن وایي د شاعر زړه کې که سودا وي دا وي چې څوک به ووایي چې وا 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 شروع ارشاد په زور زر زره به تل زار و زاری کړم ها په رضا خو دې رازه نشته دلبره او ځکه زمزما په خوله زمزمه شوې ستا په مزه کې مزه نشته دلبره ډېر ښه دی ډېر ښه ملوایي تا ته یم خبره واوره کین به زما شي خو ته غوره واوره زما په ذهن کې یو سوال تاویږي سو په کمال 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 تاویږي ورکوټی سوال څه عجیبه قیصه ده په لنډو ټکو کې اوږده قیصه ده په قیصه پوهه د قیصه د ملا ستا د مفادو نظریه د ملا ډېر ښه د دین نه تا غوړ کاروبار جوړ کړی د حرام کار د ځان له بار جوړ کړی ته چې خپل ټول دین په پیسو خرڅوي وایه ایمان به دې په څو خرڅي ډېر ښه دی ته چې خپل ټول دین په پیسو خرڅوي وایه ایمان به دې په څو خرڅوي چې حق پرست وي نو اخلاص ته ګوري ستاسو په شان مولویان لاس ته ګوري تاسو له غوړې حلواګانې ښې دي قسم دی ستاسو نه غواګانې ښې دي زما چې څومره تجربه وشوله ملا دا ستا په وظیفه وشوله ستاسو په خېټو خو میږي راغړي لکه په کنګل چې خرګي راغړي له وجې ستا په ذات په ځمکه راځي اوس دې د نوم نه راله کرکه راځي ما په دنیا اول نمبر ګڼلې چې مې وارث ته پیغمبر ګڼلې خو دا ستا بله نظریه د ملا او زه پوهه نه یم څه قیصه د ملا ما ویل ته به په الله مین یې وایي پر هر چې په حلوا مین یې قسم دی ته خو په حلوا مین یې قسم دی ته خو په حلوا واه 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 فتوه به د باندې جاري کېږي غوږ کې ده ښه بل وایه که تعلیم له د وجود تشبیه ورنه کړم روح په نوم به تربیت څنګه ثابت کړم خپل تخلیق مې د دې خپل وجود حصه ده زه دې ځان ګڼم لیت څنګه ثابت کړم جنونیت ته ورنږدې یم نه پوهېږم خپل ناړام اذیت څنګه ثابت کړم زه اوان یم که افغان یم زه پښتون یم زه پر هر دا ذریت څنګه ثابت کړم د سکنډۍ ټک خو بدنام دی په نړۍ د ګړۍ خو دا ځواني مې په بل لور د څټک ټک وخوړه او په حقیقت کې هغه ژوند و پښتونخوا کې چې وه زمونږ یاري لکه خاماره ټک پاټک وخوړه او دا حیاداره معززه پښتنه پیغله وه دې لالچي دا ګلالۍ ټک په لټک وخوړه او حرام هسې هم حرام دي په حرام به ترې نه کښېني حلال دومره حلال نه کړي چې حلال دې کړي پر هره محنت وکړه هنرونه بلها زده کړه پکارېږي مجبورۍ نه داسې نه چې څوک لا په سوال دې کړي پر هره او ته خو هر انسان ته خاندې وایي دا خو پرښته ده داسې نه چې اسرائیل غوندې سنبال دې کړي پر هره ډېر ښه دی واه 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 دا شعر بیا ووایه ته خو هر انسان ته خاندې وایي دا خو پرښته ده داسې نه چې اسرائیل غوندې سنبال دې کړي پر هره او فتوې تل دې لګېدلې په لارښود یا شاعرانو زه ویرېږم داسې نه چې دوی اقبال دې کړي پر هره او چې د خولې برغول وران وي د چا هغه روغ به نه شي هسې نه چې زدبازۍ نه څوک کولال دې کړي پر هره که لر دی او که بر دی دې دوو کورو کې رڼا ده مونږ نورو باندې سر شو نور وای نورو کې رڼا ده که لر دی او که بر دی دې دوو کورو کې رڼا ده مونږ په نورو باندې سر وای نور وای نورو کې رڼا ده زړی مازدیګری شو چینار سوری راکاږه کړه ته وګوره په غور دغه سورو کې رڼا ده دا دلته کشري د زورورو له بري ده یجد صیب رحمدل شه په کمزورو کې رڼا ده نه رسي سپوږمۍ ته خو بیا هم ستوري ستوري وي نو خپل مناسب هم په دغه ستورو کې رڼا ده او پر هره داسې لیکه لکه رنګ چې د بلال وي دا تور تورې چې ښکاري دغه تورو کې رڼا ده ډېر ښه دی
خوله خوله یې په خوله کې چې پوخلا شوه راکړه وړې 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 سلګۍ وکړې راغاړې وته هغه ووایه چې د شعر را سره ویل ګرځي زنانا بې پردې ټول مخونه شول سانګې وانګې ګرځي ترېنه ډک ټول مارکېټونه شول ګرځي زنانا بې پردې ټول مخونه شول سانګې وانګې ګرځي ترېنه ډک ټول مارکېټونه شول ګرځي زنانا هو وزي سهر د کورونو ګرځي زنانا دوی ور پرا په مارکیټونو ګرځي زنانا وزي سهر د کورونو ګرځي زنانا یا دوی ور پرا په مارکیټونو ګرځي زنانا دا سړو خالي جیبونه شول سببر سرونه د سرې ګریوانو ناشول ګرځي زنانا سړی د سختې مزدوري کړي ګرځي زنانا دوی خو د شپې ورځې خواري کړي ګرځي زنانا سړی د سختې مزدوري کړي ګرځي زنانا دوی خو د شپې ورځې خواري کړي ګرځي زنانا په اوږو یې څادرونه شول دوی تیار خوري ځکه د دوی د غټ سټونه شول ګرځي زنانا ښځې هغه وي چې په کور وي ګرځي زنانا ځنې لوپرې په هر لور وي ګرځي زنانا ښځې هغه وي چې په کور وي ګرځي زنانا ځنې لوپرې په هر لور وي ګرځي زنانا ټول کچی ایمانونه شول څه د زیارتونو باباګانو نه سوالونه شول ګرځي زنانا پر هر بس کړه تو بګار شاو ګرځي زنانا ته خو د خپل د کور واګدار شاو ګرځي زنانا پر هر بس کړه تو بګار شاو ګرځي زنانا ته خو د خپل د کور واګدار شاو ګرځي زنانا دا کوپارو پیشنونه شول لاړل پښتانه د غوژلو ډیرانو ناشول ګرځي زنانا بې پردې ټول مخونه شول سانګې وانګې ګرځي ترېنه ډک ټول مارکېټونه شول ګرځي زنانا څوارلس کاله نشوې نو لاړې په زړه غمجنه شوې نو لاړې بل تا کوج د نشوې نو لاړې د چا میرمنه شوې نو لاړې دا زوړ مایندې په ژړا پرېښود میینه په سپینې ګوړې مین مشي په لر شامړې مین مشي هسې په شړې مین مشي په کوج دن کړې مین مشي سبا به سرې سترګې ولاړې بل به وړینه یقین می نشي چې به جوړ شم لا په دیدن به د یار موړ شم لکه د وسکې به نه چوړ شم په تمه به یې زوړ شم نه به مې یار کړي نه به راکړي جوابونه هر څه دې ټول زبر زیر کړي مانا دې یو دوه هیر کړي په ما دې تین تیره تیر کړي ډېر عاشقان دې راګیر کړي نو لاس به شل نه کړي کسل تیر کړي کلونه او پر هر گزار کړلو مې کونه یاغه شی وای زما هغه زما ده هغه ویل چې هغه دادا هغه نه هم جدا ده هغه لا هغه شان لګیا ده هغه دغه کوي وخت تېروینه په لاس دې لخته یاره راشه بس کړه بدبخته یاره راشه
په زړګي سخته یاره راشه او خیر دی ناوخته یاره راشه زه انتظار به د چاربانک پورې کومه زه انتظار به د چاربانک پورې کومه دا زه پر هر پسې لټومه بس منګله ورپسې لټومه بیا پېښور پسې لټومه او ټول لار او بر پسې لټومه که دلته نو بیا به خاورو لاندې وینه که دلته نو بیا به خاورو لاندې وینه دا مې بیان د زړه پر هر دی جانان زما نه مرور دی زما په پاک الله باور دی علم دا دنګو غرونو سر دی نه ورختی شم نه مې زړه صبر کوي نه نه ورختی شم نه مې زړه صبر کوي نه